سلام علیکم ملګرو، دغه په وزیرستان کې چې کومه پیښه رامنځته شوې ده، په دې اړه دغه یو شعر دی، غزل دی، یعنی عنوان یې دی، نظم دی چې په پښتنو ژغ کوو چې یعنی زموږ سره دې غمغږي شي. وایي: په غم یې وژړی ټول لر بر افغانان پښتانه، په غم یې وژړی ټول لر بر افغانان پښتانه، تپوس ته ورشئ د پېښور سوات مردان پښتانه، تپوس ته ورشئ د پېښور سوات مردان پښتانه، میدان ته ووځئ ټول واړه زړه ځوانان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، د خزان باد ترېنه تنکي تنکي ګولونه مات کړل، پنجاب د پیغلو پښتانو پښې او لاسونه مات کړل. اختر نږدې دی، خلک نکریزې او جامې اخلي، اختر نږدې دی، خلک نکریزې او جامې اخلي، پښتون لګیا دی د مړو ورونو جنازې اخلي، څوک وایي منډې خپل زخمي زوی ته پټې اخلي، څوک وایي منډې خپل زخمي زوی ته پټې اخلي، څوک مزارونه جوړوي ګنټۍ بیلچې اخلي. لت پت پراته دي مات سرونه ماشومان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په غم یې وژړی ټول لر بر افغانان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه. خویندې سرتور منډې وایي چې لالا جان مې مړ شو، خویندې سرتور منډې وایي چې لالا جان مې مړ شو، مور یې نارې وایي چې هلی خلکا ګران مې مړ شو، ماشومان تختی چې ډازاده بابا جان مې مړ شو، لمسی یې ویر کړي چې سپین ژیری دادا جان مې مړ شو. لت پت پراته د ګران حاجی میرزا علی خان بچی دی، پرې را چاپیر د رنجیت سنگ او چنګیز خان بچی دی. پښتونه پاسه په خپل کلی او په کور ننګ وکړه، زما پښتونه وروره پاسه په خپل ورور ننګ وکړه، پردی پې ګډ دی په خپل کلی او په کور ننګ وکړه، پردی پې ګډ دی په خپل کلی او په کور ننګ وکړه، چې بل یې وژنې ته یې ګورې په تربور ننګ وکړه، رضا زما په دې خوږمنه خور او مور ننګ وکړه. په اور سوځېږي لږ خو ورشئ په پورسان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په غم یې وژړی ټول لر بر افغانان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه. پښتونه مکوه زما په بیوسۍ مخنده، پښتونه مکوه زما په بیوسۍ مخنده، زما د کلی او د کور په بربادۍ مخنده، زما د پیغلې پښتنې په بېعزتۍ مخنده، بس کوه نور زما ماشومانو په سلګۍ مخنده، نن خو په ما ده خو سبا د ورځ په تاره درومي، دغه لنګمار به دې په زور په دروازه را درومي، نن خو په ما ده خو سبا د ورځ په تاره درومي، دغه پنجاب به دې په زور په دروازه را درومي. پام ګیلمنه ستخیله بیننګي ونه کړې، پام ګیلمنه ستخیله بیننګي ونه کړې، د پښتنو په نامه ننګ دی، بېغوري ونه کړې چې د پښتون پر ضد د غیرو ملګري ونه کړې، تندی پرې مات کړه خو پنجاب ته سره ټیټي ونه کړې، سره راټول کړل را بیدار کړل منظور جان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه، په وینو سره دي د زخمي وزیرستان پښتانه. سلام.